الحمد لله الذي من علينا بجزيل النعم، والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم وعلى آله وأصحابه مصابيح الظلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا، وكان أمر الله مفعولا. سورة الأحزاب آية نمبر 10. اللہ جل جلالہ دیزے کہ جاہلیت دغه رسم ماتی داغه د پاره دا انتظام کو چې دا زینب چې کومه د زید رضی الله تعالی عنہ بیبی ده، دا با زید ته په نکاح ورکړي او بیا به زید دې له طلاق ورکړي. دا خو عام معاشره کې د مخکې نه دا رسم را روان دی چې دا خو د دې چا چې ورته زوی ویل دی خدایي زوی، دا خو د هغه نګور ده. دې سره نکاح په جاهلیت کې حرام او دا رسم په دې ځای کې الله پاک ماتوي چې دا رسم دی دا د لپاره شاته چې خدایي زوی ویلي دا هغه ښځه د نګور نه ده په حقیقت کې. د دې رسم د ماتولو پروګرام دی د الله پاک په دې ځای کې. او د دې خبرې نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم هم په یو اندازه باندې خبر شوی دی چې د الله پاک داسې پروګرام دی دې لپاره. دلته نبی کریم صلی الله علیه وسلم چونکه په داسې معاشره کې پاتې کېږي چې د هغې کې دا خبره انتهایی زیات عیب او د پیغور وړ ده چې خپل د نګور سره نکاح وکړي. دا خو د نګور ده.
دا خبره نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ذهن کې د دې پیغور او د دې ملامتیا نه ذهن کې یریده. دا خو د الله جل جلاله پروګرام چې ما تاسو ته وښود جوړې ولا څنګه. دلته د زید او د زینب رضی الله تعالی عنهما په منځ کې موافقت راغله، ایڈجسٹمنٹ ونشو. زید رضی الله تعالی عنہ تبع آئے دن د دې خبرې شکایتو چې زینب زبان درازه ده او جبه تیزه ده او په زینب کې یو ګناه د دې خبرې هغه چیز پروت دی چې زه د تا نه غوره یم. هغې کې یا او یا نه خو زید ته به روزانه د دې خبرې شکایت د دوی اپس کې کړي نه پخېده. څه کوشش وکړو زید راځي او نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته شکایت کوي چې د الله رسوله زما د دې کور نه کېږي، زه دې له طلاق ورکوم. دلته نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته پته ده چې که طلاق ورکړي چې معامله بل شانې ده. طلاق خو دومره غټه خبره نه ده، خو طلاق پسې چې هغه کوم پروګرام د الله پاک دی نو هغې ته تاسو پوه شئ په پروګرام که نه. نبی اکرم صلی الله علیه وسلم ته وایي چې نه ګوره طلاق ورنه کړي. پوهېږه په خبره الله نه ویرېږه طلاق چېرته ورنه کړي. الله نه داسې ویرېږه چې بې ځایه طلاق ورکول چې دي اگر چې جایز دي لیکن ابغض المباحات دي. په جایزو کارونو کې چې د الله کوم بدې شي هغه طلاق دی. د دې وجې نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم به هغه ته دا ښوونه کوله چې ګورې طلاق ورنه کې خپلې ښځې سره زندګي تېروه. واتق الله، د الله نه ویرېږه. الله نه داسې ویرېږه چې ګورې چېرته د هغې په حقوقو کې کوتاهي ونه کړي، د آپس کې منافرت او د اختلافات د وجې نه چېرته د هغې حقونه ضایع نه کړي. ستاسو وخت ته فکر دی که نه؟ حالانکه دې ځای کې د نبي کریم صلی الله علیه وسلم په زړه کې بله خبره وه. پوهېږئ که نه پوهېږئ؟ الله جل جلاله یو محبوبانه عتاب محبت نه ډک لیکن د دې خبرې اشاره نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وکړه چې کومه خبره چې ته دته کوې چې ښځه اوس پاتې که ځان سره دا ناجیزه خبره ده. سړی سړي ته وایي چې خپلې ښځې سره ژوند تېروه، طلاق مه ورکوه. ښه خبره ده که بده خبره ده؟ او بیا ورته وایي چې د الله نه یېرېږه، د هغې د حقونو خیال ساته او طلاق مه ورکوه. ښکلې خبره ده. دې خبره کې ناجایزوالی نشته. نبی کریم صلی الله علیه وسلم څه ناجایزه خبره نه ده کړې. البته د پیغمبرۍ شان سره دې خبرې الله جل جلاله ورته فرمایل چې دا خبره مناسب نه وه چې زړه کې دې بله خبره وه او د هغه خبرې نه د وجې نه مخامي هغه رسمي خیرخواهي دې کوله. خبره پوهېږئ؟ مخامخ حالت د هغه ته برابرول چې ګورې طلاق مه ورکوه. لیکن کوم ځای کې ده که دا ورته ډېر ووایي چې طلاق مه ورکوه خو د الله یو پروګرام و هغه پاتې کېدی شي نه شي پاتې. الله اکبر. بالاخر زید رضی الله تعالی عنہ هغې له طلاق ورکړ او د طلاقو نه وروستی چې د هغې عدت پوره شو الله جل جلاله آیتونه نازل کړو چې د زینب نکاح ما د تا سره وکړو. او دا هغه یو نکاح دی په امت محمدیه کې په ازواج مطهراتو کې په ټولو کې د دې مثال نشته چې دا نکاح الله جل جلاله په خپله کړی دی. چا به چې اپس کې د ازواج مطهرات د یو بل سره
مسابقت به نو دی به چې زما د دې خبره مقابله څوک کولی شي الله چې ما باندې دا سود کړی چې ستاسو ټولو نکاح په ځمکه شي دی زما په اسمان کې شي او کېدای شي چې دا د عامو نکاحونو د تمامو شرایطو نه مستثنا نکاح بل شانې نکاح خو ډایرکټ په ډایرکټ نکاح د خبر خلاص شي ده نور د دنیا د نکاحونو شرایط کېدای شي چې دا ټول پکې نه پوهېږئ که نه نو په دې آیت کې هغه خبره الله جل جلاله واضح کړه چې تا د خلکو نه یوه خبره پټوله په زړه کې د دنده یوه خبره پټوله او د خلکو نه یېرېدې چې دوی به ماله پیغور راکړي لیکن الله پاک ویل ما دا رسم کټ کو او ستا په نکاح مې کټ کو چې تر قیامته پورې خلکو ته پته ولګي چې ګورې خدایي زوی د ښځې سره نکاح څه شی دی جایز دی دا انګورو نه ده وَإِذْ تَقُولُ كَلَّ تَعْوِي لِلَّذِي هَغَكَسْتَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِ چې الله په انعام کړو الله په لوی انعام کړی دی اسلام ورته نصیب کړی دی مسلمان کړی دی نو انعمت علیه تا په دې انعام او سود کړی دی داسې پرورش دې دا کړی دی خوړی کې راغله نبی اکرم صلی الله علیه وسلم داسې پرورش دې وکړ چې غټ غټ صحابه به د زید عزت کړ چې کله به زید په یو لښکر کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم لېږه لښکر به جهاد دپاره لېږه او په هغې کې به زید و نو زید به د هغو مشر و امیر به څوک جوړ کړی و زید به الله اکبر او بیا د ده زوی اسامه هغه هم د لښکر سپه سالارو په هغه وخت کې سپه سالارو چې عمر یې 19 کاله ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دغه لښکر دا کذاب څوک وسیلمه کذاب هغه پسې چې لېږه 3000 لښکرو نبی کریم صلی الله علیه وسلم تشکیل کړی خو لا وتی نه و چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفات شو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ چې تخنشین شو نو اولنې دغه لښکر تشکیل کړ د اسامه پر سرپرستۍ کې ولېږه دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دوی هغه بهترین تربیت او په دوی باندې انعام الله اکبر انعم الله علیه چې انعام پې کړی والله وانعمت علیه تا پې احسان کړی تا ورته څه وي امسک علیک زوجک خپل ښځه ځان سره ایساره کا ښځې له طلاق مه ورکوه واتق الله یریږه د الله پاک نه د الله نه یریږه دوه طریقې دي دوه وجې دي یو وجه دا چې طلاق مه ورکوه د الله نه یریږه دویمه دا ده چې د الله نه یریږه چېرته د هغې په حقوقو کې کمی ونه کړي د باهمي اختلاف د وجه نه تا نه چېرته د هغې په حقوقو کې کوتاهي ونه شي تا خو مخامخ دغه خبره کوله وتخفي في نفسك تا پټوله په خپل زړه کې یوه خبره ما هغه خبره الله مبدیه چې الله ښکاره کوله تا پټوله الله پاک ښکاره کوله پوهېږئ که نه خبره خو تاسو ته معلومه شوه نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې خبرې نه مخکې په اشارتن خبر شوی مو دغه خبره پټوله چې داسې کارونه شي او الله پاک واضح کړه چې کېږي به هم دقسې او تا چې پټوله د هغې وجه څه وتخشه الناس ته د خلقو نه یېرېږې د خلقو د پیغور نه د ملامتیا نه د ګوتې اوچتولو نه د اعتراضاتو نه د شبهاتو پیدا کولو نه د دې خبرې نه یېرېدې
والله احق الله ډیر لایق دی ان تخشاه چې ویریږي د الله نه. خلکو په غرونو په ملامتیا پروا مکوه، الله نه یریږي. دوه قسمه اعمال دي. یو عمل په شریعت کې د دواړو اجازه شته. یو داسې عمل دی چې هغه په خپل مقصود بالذات نه دی، لازمی نه دی، فرض نه دی، واجب نه دی. پوهیږئ؟ لازمی نه دی، ښه کار دی، غوره کار دی، خو فرض واجب نه دی. که د داسې کار په کولو سره، د یو غوره کار په کولو سره په معاشره کې په خلقو کې بدنامي جوړېده یا انتشار جوړېده یا خلک بدګمانه کېده، نو داسې کار پرېښودل هم شریعت دی. دغه غوره کار مه کوه. پوهېږئ؟ خو یاد ساتئ چې فرض او واجب نه وګورئ. که فرض او واجب او په لازمي کار سره کېده نو شل پیرې دي وشي. پوهېږئ؟ د دې مثال داسې دی لکه نبي کریم صلی الله علیه وسلم په دور کې یو ځل حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها ته نبی اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي که چېرته ما ته ستا په قوم باندې دا یاره نه وي چې هغوی کې به اختلاف پیدا شي، نو ما به کعبه هغه شان جوړه کړې وه څنګه چې زما نیکه ابراهیم علیه السلام جوړه کړې وه. دا کعبه چې ونه دا خو د مشرکانو د لاس د جاهلیت د دور وه که نه؟ پوهېږئ که نه پوهېږئ؟ دا هغه دور جوړه کعبه وه. نبی اکرم چې کله اسلام راغی، مسلماني راغله، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل عایشې ته د دې خبرې وضاحت وکړو که چېرته زه اوس کعبه روانوم او دا هغه شان جوړوم څنګه چې ابراهیم علیه السلام جوړه کړې وه چې په دې کې 2 دروازې وي، دا ځمکې سره برابر وه، دنګه اوچته نه وه، او حتیم چې دی دا په دې کې دنده وه. ابراهیم علیه السلام داسې کعبه جوړه کړې وه. نو که چېرته زه دا کعبه روانوم او بیا هغسې جوړوم څنګه چې ابراهیم علیه السلام جوړه کړې وه، نو نوي نوي مسلمانان دي، اسلام ته نوي نوي راغلي دي، نو هغه به زموږ باره کې بدګماني وکړي. ځکه د کعبې سره خو تمامه دنیا عقیدت دی، نو هغو په زړه کې به شکوک پیدا شي، شکونه به پیدا شي. پوهېږئ؟ د دې وجې نه چې خلکو کې اختلاف یا اعتراضات یا ملامتیا یا بدګماني پیدا کېږي، د دې وجې نه دغه خوښ کار د نبي اکرم صلی الله علیه وسلم خوښ کار و، خوښ، لیکن وایي نه کوه. پوهېږئ؟ نو شریعت کې د داسې کار د پرېښودو هم اجازت دی، بلکې پرېښودی غوره دي چې د هغې نه په خلکو کې څه شی جوړېږي؟ انتشار جوړېږي یا ملامتیا جوړېږي یا د نیکانو خلکو ته خلک ګوتې اوچتوي، اعتراض پې جوړېږي، عیبونه پې لګوي یا د هغو نه بدګمانه کېږي، بدظنه کېږي. او که چېرته دغه کار لازمي و، دغه کار لازمي و، نو بیا به د خلکو د ملامتیا پروا نه کوي. که څوک عیبونه کوي او که په تا باندې بدګماني کوي او که څه چل کېږي ځانه دې کېږي، د هغې پروا به نه کوي، خو هغه لازمي کار د شریعت به کوي. لکه په دې ځای کې دا کار لازمي و، د زینب سره د نبي کریم صلی الله علیه وسلم نکاح لازمي و د الله د طرف نه، او لزوم وجه دا وه چې دا رسم مات شي تر قیامته پورې. په جاهلیت کې کلک رسم و دا چې د خدایي زوی د ښځې سره به نکاح نه کوو تر قیامته پورې، دا حرام او دا انګور ده چې هغه پرېږدي یا مړ شي، نو دې سره به د نکاح ګنجایش نه و. د دې رسم د ختمولو لپاره الله جل جلاله دا پروګرام وکړو چې که څوک ملامتیا کوي، هغه ملامتګر تر اوسه ملامت کوي لګیا دي، خو پروا یې نشته. والله الله پاک احق ډېر لایق دی ان تخشاه چې ته ویریږې د الله نه. فلما پس هر کله قضا زید چې پوره کړ زید منها د زینب نه وطرن خپل حاجت، زید طرف ته یو غټ امتحان کې زید دا واچولی شو چې په دې صورت په شروع کې ادعوهم لآبائهم چې د هلکانو ته آواز کوئ، چاته چې چا زوی ویل دي خدای زوی، نو دا چا چې ورته ویل دي د هغه په نوم ورته آواز مه کوئ، بلکې د خپل اصلي پلار په نوم ورته آواز کوئ.
دې خبره باندې پوه شوې که نه؟ د دې آیت د نزول نه وروستی زید ته به چې کله چې آواز کوو نو دې مخکې به وي زید ابن محمد، او چې دا آیت نازل شو نو زید ابن محمد په ځای باندې زید ابن حارثه شو. پوه شوې تاسو؟ خپل پلار یې څه مسله دومره نه وه، لیکن د زید دپاره د محبوب دپاره چې نبي کریم صلی الله علیه وسلم سره د هغه محبت څومره هغه تاسو ته معلوم دی که نه؟ چې خپل حقیقي پلار او خپل مور او هر څه یې ورپسې پرېښي، دا هغه د نوم نه د نبي کریم صلی الله علیه وسلم نوم کټ کېده ګران کار و که نه و؟ د هغه په زړه به څه تېرې شي چې تر اوسه ورسره د نبي کریم صلی الله علیه وسلم نوم اخیستی شوی دی زید بن محمد وي خلک، او اوس هغه فورا کټ شو زید بن حارثه شو. دې درد د ده په زړه کې دا درد چې راغی د دې درد مداوا او علاج الله جل جلاله په داسې طریقې سره وکړو چې په تاریخ کې به داسې علاج نه شي چې په تمام قرآن کې د هیڅ یو صحابي نوم نشته بغیر د زید نه. الله پاک ورته یعنې په زبان حال سره ووایي چې خفه کېږم ستا نوم که د محمد نه کټ شو خو موږ په قرآن کې ولیکه. دا داسې شو چې تر قیامته پورې به دا نوم اخیستی کېږي او نوم د هر چا اخیستی کېږي. ستا نوم چې اخیستی کېږي نو په هغې باندې به الله پاک هر چا له 30 نیکۍ ورکوي. لکه زید دی که نه 3 ټکي دي پکې چې یو سړی زید ووایي دا د قرآن لفظ شو او قرآن لفظ چې وایي په یو حرف باندې څو نیکۍ دي؟ 10 نیکۍ دي. نو کم سے کم 30 نیکۍ په دې باندې شو. په قرآن کې د بل یو صحابي نوم نشته، نه پکې د ابوبکر شته، نه پکې د عمر شته، نه پکې د عثمان شته، د هېڅ چا پکې نشته، صرف د زید نوم پکې راغلی، هغه زیدا دی. فلما پس هر کله قضا زید چې پوره کړ زید منها د دې نه وطرن خپل حاجت، څو وخت چې د ده سره وه هغه شوه او بیا یې پرېښوه، حاجت پوره شوې دی پرېښوه. زوجناکها مونږ نکاح کې درکړه دا تا لره لکۍ لا یکونه چې نشي په مؤمنانو باندې حرجن تکلیف، راتلونکي دپاره بیا مؤمنانو باندې د دې خبرې تکلیف نه څه شي فی ازواج ادعیائهم په باره د بیبیانو د خدای زامنو د دوی، د خدای زامنو د بیبیانو په باره کې مسلمانانو ته به تکلیف میلاو نشي چې دې سره نکاح وکړو که ونه کړو. پوهېږئ که نه؟ اذا قضوا منهن وطرا کله چې پوره کړي هغه د دوی نه خپل حاجت یعنې پرېږدي یا مړ شي. وکان امر الله دې کار د الله پاک مفعولا کړی شوی، الله چې یو کار وکړي هغه شی هغې کې بیا الله جل جلاله ته چا نه تپوس او مشورو ته ضرورت نشته. وَإِذْ تَقُولُوا کله چې تاوي للذي هغه کس ته انعم الله علیه چې الله په انعام کړو، وانعمت علیه او تا په احسان کړی دی. امسک علیکا اشاره کا د ځان سره زوجکا بیبی خپله واتق الله ویریږه د الله نه وتخفی فی نفسک او تا پټوله په خپل زړه کې ما هغه خبره الله مبدیه چې الله ښکاره کوونکی او د هغې وتخشى الناس او ته یریدې د خلقو نه. د دې یرې نه مراد هغه یره نه ده چې کومه سړی د الله نه یریږي، بلکې د خلقو د پیغور نه د ځان بچ کړو، د ملامتیا نه بچ کېدې. والله الله پاک احق ډیر لایق دی ان تخشاه چې ته د هغه نه ویریږي. فلما قضا هر کله چې پوره کړو زید منها د دینا
वतरन खपल हाजत ज़व्वजनाकहा मुंताला पनिका दरकदा लिकई ला यकूना चिन्नशी अलल मुमिनीना पमुमिनानु बांदी हरजुन तकलीफ फी अज़वाज अदइयाइहिम पबारद बिब्यानु दो खुदाई जामुनु ददुई इदा क़दौ कलच पुरकी मिनहुन्ना ददी बिब्यानुना वतरन हाजत खपल वकान अम्रुल्लाहि मफ़ऊला और दे कार दा अल्लाह शे अल्लाहुम्मा सल्लि अला वला ज़लमना अनफुसना व लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन अल्लाहुम्मा अहदिना वहद बिना वजअलना सबबन लिमन इहतदा व सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व बारिक वसल्लम बिरहमतिका।